السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ زمون گرانو قدردانو لرو برو پختانو السلام علیکم وڑکی اختر ختم شو نن دا اختر پینځم شپږم ورځ دا اوندې دکان د سٹارټ دکان ترا او دا سره نوی نوی سسټم لیپ ټاپ هم راغلی دی نوی دا تاسو ګورې دا نوی لیپ ټاپ هم سره اویلیبل دی نوی نوی سی پی یو غانې هم سره هم اویلیبل دی آل ان ون سسټم هم سره اویلیبل دی سسټم یې اویلیبل دی کور آئی فائیو کور آئی سیون نوی سٹاک راغلی نوی لیپ ٹاپ راغلی نوی کمپیوٹر راغلی گیمنگ سی پی یو گانی راغلی نوی نوی گیمون سر راغلی انسٹالیشن د پارا نور مزید ډیر نوی نوی سامان راغلی یو پی ایس سی راغلی مسرا مسرا د لیپ ٹاپ بیگونه راغلی دی مونږ سره نور هم داسې مزید لیپ ټاپ راغلي نوې چې ډبې بندې پیک دی تاسو په سکرین باندې وینئ تاسو دام وکتئ او تاسو دا سسټم هم وګورئ لیپ ټاپ هم وګورئ نور هم ډېر ښه سامانونه مونږ سره راغلي هارډ ډیسک راغلي مونږ سره 3D کارت راغلي مونږ سره ایل ای ډیانې راغلي دي مونږ سره کمپیوټر راغلي دي مونږ سره نور مزید نوی سٹاک راغلی دی او مارچ سٹارٹ شوی تاسو راشي او ان شاء الله مناسب ریټونو باندې مال ملایږي کم کس تاسو نشی راتلی تاسو آرڈر کولی شئ او مونږ سره کیش اینڈ ڈیلیوری موجوده را او هغه هم فری ده تاسو آرڈر وکړئ فون اوچت کړئ آرڈر وکړئ تاسو ته به شی ملو شي لیپ ټاپ درته ملو شي سسټم به درته ملو شي مزید نور هم ښه سامان راغلی دی تاسو راشئ او وګورئ او بیا غم اوسې کمپیوټر خسته خسته راغلی دي خسته خسته نوي گیمونه راغلی دي که څوک نوی سسټم بیټ کوي هغه سره اویلیبل دی او مونږ سره 570 560 580 نیو ګارډن هم راغلی دي او انسټالیشن هم کوو کنورٹ ریپیئر چا سسٹم کی سم مسئلے ہم تاسو لم ٹکولے شورا شی چا سرا مثلا نو لیپ ٹاپ تے یا یوز لیپ ٹاپ دے نو لیپ ٹاپ غواڑی نو آغا لیپ ٹاپ تاسو مولا روڑی آغا لیپ ٹاپ تاسو نو پرچیز کو تاسو لیو نو لیپ ٹاپ در کو یا نو سسٹم تاسو تا پکار بھی چینج کوئی او ایکسچینج کوئی آم کو کو بل دے تاسو تا پا کشتونو لیپ ٹاپ ہی پکار دی سسٹم ہی پکار دی راشی ہم پا کشتونو باندی ہم لیپ ٹاپ ہم ورکو سسٹم ہم ورکو ہر یو شے ورکو نو زمون دا یوٹیوب چینل لے تاسو دا اگو رئی او دا لائک ہم کئی شیئر ہم کئی او دوستانو سارا شیئر کئی لازمی او زمون دا لمبر تا کم لمبر رئی دا پی سی ویژن ګلاجی پلازا کې دا پی سی ویژن په ګلاجی پلازا کې په دویم چت کې 201 نمبر روم دی په یونیورسٹی روډ باندې ګلاجی پلازا پراته را تاسو راشي ایم ایل ایم کولای شئ سره واٹس اپ باندې سره رابطه ساتلی شئ او زم دا یوټیوب چینل باندې زم دا نمبر دی دا تاسو په سکرین ګوري او شو تاسو مونږ ته کالم کولای شئ پی سی ویژن کمپیوټر پی سی ویژن پی سی ویژن پی سی ویژن لازمی راشي چې تاسو مونږ خدمت کو ډیره ډیره مننه خدا حافظ